لږ دی سمپل کو. بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سره نورملی کلم چې مونږ 2 ډایمنشنل میټرکس جوړو نو میټرکس دا 2 ډایمنشن میټرکس مونږ سره 2 × 2 کې دی شي 3 × 3 کې دی شي 4 × 4 کې دی شي. دا څه مطلب دی چې مونږ سره n نمبر اف رو او m نمبر اف کالم کې دی شي. نو دلته او دا m او n چې دا ملټیپلای شي نو دا مونږ سره څه جوړي دا مونږ سره یو 2 ډایمنشن آبجیکټ کریټ کوي. اوس دلته نورملی مونږ یو 2 ډایمنشن 3 × 3 میټرکس دغه ډیکلیریشن څرنګه کو دغه مخکې چې څو اپریشن وکتل افعل هل بظاهر کوي چې په دغه کلیر شو نو بیا به تاسو ته مسله نه وي. دلته مونږ چې وکړو مونږ یو میټرکس جوړ کړلو او میټرکس پسې مونږ چې وکړل 2 سبسکرپټ ولاګال 2 ډایمنشن هم ولاګال نو دا 2 ډایمنشن میټرکس ولو او دا ډایمنشن کې مونږ چې د کوم سایز ویر کړلو نو دا 3 3 ویر کړلو نو 3 × 3 2 ډایمنشن میټرکس ولو دا خو ډیکلیریشن شولو. اوس په ډیکلیریشن سره مونږ سټیټیک انیشلایزیشن هم دلته کړی. په سټیټیک انیشلایزیشن کې د نن مونږ څه کړی دا اول خدا چې 3 رو بي دا یو رو شولو دا مونږ سره بل رو شولو او دا مونږ سره څه شو دریم رو شولو دا 3 رو شول. بیا مونږ سره 3 کالم هم دي نو دلته مونږ سره دا فرست کالم سیکنډ کالم او تھرد کالم فرست کالم سیکنډ کالم تھرد مطلب په هر یو ریکارډ کې یا په هر یو رو کې به 3 کالم وي. ټوټل به څومره رو وي مونږ سره به 3 وي. نو دلته مونږ 3 رو او 3 کالم واخیستل. اوس دا خو سټیټیک انیشلایزیشن د دغه میټرکس چې کومې مونږ سره 3 × 3 2 ډایمنشن میټرکس دی دا زه ګورم چې دا ډیټا پکې مونږ سپیسیفیک انډیسز باندې پورټ شوي که نه پورټ شوي. د دغه د ډسپلی لپاره مونږ چې وکړو یو میسیج ولیکلو او فار لوپ هم استعمال کړلو. دا لوپ چې کومه اولنی دی دا اوټر لوپ چې دی دا مونږ د رو دپاره او د دویم چې کوم دی دا د کالم دپاره. نو په میټرکس کې په 0 0 انډیکس باندې به کومه ویلیو راغلي دا ویلیو به راغلي. په میټرکس کې به په 0 1 انډیکس باندې دا ویلیو راغلي په 0 2 انډیکس به دا راغلي. دا مونږ سره سیکنډ رو شولو نو په 1 0 په 1 1 په 1 2 دلته به مونږ سره چې 2 0 ځکه چې دا مونږ سره تھرد نمبر رو دی په 2 1 باندې او په 2 2 باندې مونږ سره دا ویډیو راغلی. دا به ډسپلی کې ویغه نه بعد به زه تاسو ته وښیم دا به مونږ سره چې شي ټرمینیټ بشي. زه راولم د اوسه نه مې دا کمپایل کړلو څه ایرر ویر نه کړلو دغه نه بعد به زه راشم دا به زه رن کم چې رن مو کړلو نو هغه ویډیو چې کومې مونږ هلته په یو سنګل رو شکل کې اډ کړي دا مونږ سره مونږ څه ویلیو چې دا فرست رو ده. دلته مونږ سره په دغه ریزلټ کې دا شو شولا چې دا فرست رو ده. دا پسې چې کوم دا مونږ چې سیکنډ رو دا سیکنډ رو شولا دا چې کوم دی دا مونږ سره تھرد رو نو تھرد رو فرست چې کوم انډیکس دی دا فرست رو ولا دلته بره تاسو کتای شو 0 0 دی نو دا د 0 0 انډیکس نه دا ډیټا راوستل شو. دا د 0 1 نه دا مونږ سره د 0 2 نه دا د 1 0 نه دا د 1 1 نه او دا مونږ سره د 1 2 نه د 2 0 نه د 2 1 نه د 2 2 نه. اوس کا فور ایگزامپل زه یو 2 ډایمنشن میټرکس د ډیفرنٹ ان مطلب سایز ولا رو کالم ولا جوړوم او سټیټیک جوړوم به سرنګ کم کنټرول سی باندې بدا کاپی کم کنټرول ان باندې منو اوس دلته ما پیس کړلو. دلته زرا علم فور ایگزامپل کزو غواړم چې 3 روشي او ما سره پکې 2 کالم شي نو دا به مونږ سرنګ یخ کوو. نو زه به څه وکم دا به زه ختم کم دلته براشم دا بم ته ختم کم دلته براشم دا بم ته ختم کم. نو دا مونږ څه وکړلو مونږ اول خو دغه میټرکس په مینینګ ځان پوي کو دغه میټرکس چې کله دا کمپایلر انټرپریټ کی دغه مطلب ایکسټریکشن اف انفارمیشن وکي نو دغه کې دا انفارمیشن دی چې په میموري کې او لیبل لوکیشن ریزرو کا چې په کې به 3 رو وي او په هر رو کې به 2 کالم وي. نو دلته مونږ څه وکړو دا یو رو شولا چې 2 کالم دی پکې دا بل رو شو چې 2 کالم دی پکې او دا دریم رو شو چې 2 کالم دی پکې. اوس مونږ سره دا څه دا 3 × 3 نه 3 × 2 دی نو چې 3 × 3 دا مونږ سره رو لپاره دی. دلته به زه څه وکم دا به زه 2 کم نو ما سره به دا میټرکس دا به دا سیو کم زه به دلته ولیکم چې 3 2 میټرکس ته مونږ سره او په میټرکس کې مونږ څه کړی دی سټیټیک انیشلایزیشن کړی دی. سټیټیک انیشلایزیشن دا به زه سیو کم سیو نه بعد به راشم دا به زه کمپایل کم کمپایل مکړو څه ایرر پکې نشته دی دغه نه بعد به زه راشم دا به زه څه کم دا اوسه نه به رن کم چې رن مکړلو نو تاسو کتای شو د 3 × 2 دا 3 مونږ سره نمبر اف رو شو کوي دا مونږ سره نمبر اف کالم دا یو رو 2 رو 3 رو او دا مونږ سره فرست کالم
او دا مونږ سره سیکنډ کالم. نو مونږ سره مونږ په دا طریقه باندې مطلب دا اوس که وکړو دا هم 2 ډایمنشن رو او د کالم کمبینیشن نه جوړ شوی. نو رو کالم کمبینیشن فور ایگزامپل که ما سره دلته دا ویلیوز زیاته شي زه به یو نوی هغه کولاو کم او دلته به پیسټ کم. لیټس ما سره چې کوم دلته دا کالمز دي دا کالم وخت ما کم کړل دا ما 5 کړل. کالم ما سره داسې شکل کې کېدی شي دلته ما شی وکړلو دلته ما بیا دا کې مونږ کا وکړو درې به پکې رووي که دا مونږ انټرپریټ کی کمپایلر چې دغه کې څه انفارمیشن دي یو میټرکس په میموري کې کریټ کا چې پخ کې به درې رووي 15 په هر رو کې به 15 کالم وي. نو که مونږ دا فرست وکړو فرست رو په فرست کې خو 15 شته خو دلته نشته دی نو زه به څه وکم دلته مم څه ویلیو واچوم او داسې به راشم دغه کې بم څه وکم دلته بم زه ویلیو واچوم. دا اوس ما سره برابر شول درې رو او په هر یو رو کې 15 کالم خو دلته به زه څه وکم دغه نه به زه جوړ کم 5 دا نه ما 5 جوړ کړو څه ځکه چې دا به لاست فوره پورې سي زه به دا پروګرام سیو کم. دا مونږ سره 3x5 یو میټرکس دی چې په کې مونږ څه کړی سټیټیک انیشیلایزیشن کړی دی دا به زه سیو کم. ای سیو نه بعد به راشم دا به زه کمپایل کم. کمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته دی خبرې نه څه مسله پکې نشته کمپایل شولو دغه نه به زه دا رن کم چې رن مکړلو نو ما سره په 3 رو کې 15 ویلیو راغلي په ډیفرنٹ کالم کې. نو دا مونږ سره 3 کراس او دلته دا میسج ما چینج نه کړو نو دلته اوس هم 3x3 لیکل شوی په کار ده چې دا میسج هم مونږ چینج کړو دا مونږ سره دا به زه ریکمپایل کم. ریکمپایلیشن کې به دا چینج پکې راشي چې زه ری رن کم نو په ری رن باندې به ما سره څه ویر کی 3x5 مطلب 3 رو دي او 15 پکې کالم دي. داسې کوم یو سنگل مطلب داسې یو میټرکس واخلو او مونږ غواړو چې مونږه انیشیلایز کو ډاینامیکلی دلته ما څه وکړلو فور ایگزامپل دا ما کاپی کړلو کنټرول ان باندې دلته ما پیسټ کړلو راغلم دلته ما شو کړو سیمی کولن او دلته ما مخکې چې کوم انیشیلایزیشن کړی دا ما څه کړلو کمنټ پکړلو. زه غواړم چې زه دا دلته انیشیلایز کم نو انیشیلایزیشن د پر اول خو به زه دلته یو میسج ولیکم چې انټر کا څه شي 3 ملټیپلای بای 5 element in matrix. په دغه کې به زه nested for loop استعمال کم. ما ولیکلو integer r is equal to څومره رو دی پکې 3 r به لیس وي خدا دا 0 نه به انیشیلایز کم دلته به ما سره r به لیس وي د 3 نه او دلته به r زه انکریمنٹ کوم. په دغه کې د نن به زه څه ولیکم nested for loop ولیکم integer column موږ سره 0 نه به انیشیلایز شي کالم به لیس وي د څه نه د 5 نه او پلس پلس دا په دغه کې د نن به زه څه ولیکم په دغه کې د نن به ولیکم په څه شي کې موږ انټر کوو یو میټرکس دی په هغه میټرکس کې به په کوم لوکیشن باندې په رو باندې او سره په کالم کې کله چې دا مطلب موږ سره یو رو کمپلیټ شي نو یو نه پس څه وکړه سیکنډ لاین ته لاړ شه په نیکسټ لاین ته لاړ شه یو نه بعد دا به موږ سره په دا طریقه باندې نو دا موږ ډاینامیک کړلو. اوس په زه دا سیو کم دا 3x5 میټرکس شولو چې په دغه کې موږ ډاینامیک انیشیلایزیشن کړه انټ مو ولیکلو. زه به راشم دا به کمپایل کم که چېرته پکې څه ایرر وي ایرر به وښیي که نه وي نو بس کلیر به شي ایرر پکې نشته موږ سره څه راغلو یو ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو. زه به راشم دغه نه به څه وکم دا به زه رن کم ما سره مطلب دا د میسج نه پته لګي چې څه شی به وي 3 به رو وي په هر رو کې به 15 ایلیمنٹ وي دلته مو فور ایگزامپل 1 2 3 4 5 دا انټر کړلو بیا مې څه وکړو 3 4 5 6 7 دا مې انټر کړلو بیا مې 5 4 3 2 1 دا ویلیو مې انټر کړ انټر مکړه دلته که خیال وکړو دا موږ سره په دوزه کې راولو ځکه چې مو د خپل لاست کې ای ان ډی ال نه ولیکلای تاسو پکې ای ان ډی ال ولیکو یا پکې بیک سلیش ان ولیکو نو دا به تاسو سره په نیو لاین کې راسي ګوره دوزه کې موږ څه کو زه فور ایگزامپل بیک سلیش ان لیکم دلته براشم نو دا مونږ به دا انپوټ کومه ډیټا وی دا په نیو لاین کې غوړي دلته راولم دغه نه بعد به څه کوم دا بران کم فور ایگزامپل 1 2 3 4 5 دا ویډیو مو انټر کړلې ډاینامیکلی په دغه میټرکس کې او دا ویډیو موږ سره ډاینامیکلی پوندا میټرکس 3x5 میټرکس کې ډاینامیکلی انپوټ کومې ویډیو په مختلف انډیسز باندې چې په کوم انډیکس موږ انټر کړي ا ویډیو پاوزه کې انټر شوی دا سیو شوی دا نو دا موږ سره
مختلف ویریشن یا مختلف پروګرامز چې په دغه کې مونږ سټیټیکلی 2 ډایمنشنل میټرکس وذ ډیفرنٹ رو کالم نمبر قبل اندایر ته په بل انداز کې وخو مونږ دا سیم پروګرام یو ځکه ته چینج کم چې بل شای مرته کلیر شي کنټرول سی مو دره واخستو کنټرول یې دلته م پیس کړلو فور ایگزامپل دلته چې دا کوم مونږ د ډایمنشن کې ویلیو واچو دا ویلیو دا مونږ سره څه شو کوي ریکارډ مونږ سره شو کوي کنه نمبر اف رو یا نمبر اف ریکارډ چې څومره ریکارډ دی او دا په کوم ریکارډ کې څومره ویلیوز دي نو اوس که فور ایگزامپل دا ویلیو کوېسچن نه چا وکړلو چې په 2 ډایمنشن ارے کې چې دا کوم سایز مونږ نورمالي مونږ ورته سایز یایو دا سایز مونږ آیا کوونه چو نو څه به وشي تاسو نه پښتنه کم که زه دلته دا سایز وانه چون څه به وشي دا به ټیک وي که به غلطي دلته مو ختم کړلو انفاینایټ خو بیلته وي چې دلته زه ویلیو ور نه کم ما خو ویلیو ور کړی کنه دلته نو دا به مطلب مو سره که دلته سایز ور نه کم هم څومره به پوری بچي 5 پرې خو دا ویلډ سټیټمنټ نه دا به توله په دایره کوي بیرته وخام څرنګه ویلډ نه دلته به زه څه ولیکم دلته به زه ولیکم چې ډاینامیک سایز ولا مونږ سره ډاینامیک سایز ولا میټریکس په چی کې په ارے کې مطلب په 2 ډایمنشن میټریکس کې په 2 کراس 2 میټریکس کې یا به زه ولیکم چې دلته ام کراس ان میټریکس دا سایز مو سره چې ډاینامیک دی دا ما سیو کړلو اوس دلته مو ویلیو ور نه کړل پیله چې کوم ځکه دوا ځای نه دی دلته مو ویلیو ور نه کړل ګورم چې شي کی دا ټیک ته که څه مسله ور کوي ایرر ور کړلو دا څه مطلب شولو چې دلته ویلیو مست تا دلته مو واچله 5 دلته راغلم دا ما ختم کړله اوس دا ګورم اوس ټیک شولو دا څه مطلب شولو اوس هیڅ شي باندې ایرر ور کړلو څه شي چې نه کم storage size of not know شو ٹھیک شو اوس دا مو څه کړی دی دغه څه مطلب دی دا مونږ سره څه ریپرزینټ کوي رو هم نه ور کړی دا څه مطلب شولو ما سره چې هر څومره رو ته انټر کې خو په رو کې به میکسیمم څومره ویلیو وي 15 دا مو څه کړی دی مو درې ور کړی کنه رو مو ور کړی دغه ځنه مو دا کاپی کړلو او دلته مشه کړو کاما مو وکړه دلته مو پیس کړلو څو شولې شپږ شوې کنه چې شپږ شولې پرنټ کېدو نه مخکې زه ګورم چې دا پکې سیو کېږي که نه سیو کېږي خو هغه نه بعد بیا مونږ ګورو کمپایل به کو سیو یې کړې کنه اوندا زه بیا کاپی کام او بیا یې پیسټ کام نو دا به څه شي باره به شي کنه چې چې شوله به باره شي اټ مین چې مونږ سره په 2 ډایمنشنل کې یا جنرالایز خبره بیرته وکم په اني ډایمنشنل کې د فرست سبسکرپټ چې کوم سایز دی دا آپشنل دی که دغه کې د سایز ویر کړو خو دا نه زیاتاله نه شي که ویر د نه کړلو په رن ټایم باندې چې څومره ډیټا پکې تا چې عمره به پکې سیو کېږي اوس مودل ته څو کړې 6 مکړې چې 6 مکړې نه لاندې مونږ ته پته ده چې دا چی دپاره دی ایرو دپاره دی زه به دوزه کې دا 6 کم لاندې به چی دا به 5 وي اوس یې ګورئ کمپایل مکړلو څه مسله پکې نشته دی زه به دلته دا ډسپلین کم چې دا 6 ریکارډ رښتیا سیو شوي که مونږ هسې وویل راغلم دغه نه مرن کړلو پیله ریکارډ دویم ریکارډ دریم ریکارډ بیا څلورم پنځم شپږم دا ټول کاپي کا او بیا یې پیسټ کا 12 بشي بیا یې کاپي کا 24 بشي نو مونږ که وغواړو چې مونږ یو فلیکسیبل 2 ډایمنشنل یا اني ډایمنشنل ارے جوړه کړو نو په فرست سبسکرپټ کې ضروري شی ګوره پکې دا دی په فرست سبسکرپټ کې سایز کویر نه کیم توله به ایرر نیر کوي په دغه باندې فلیکسیبل کیږي اوس که مثال دغه سره ما شی وکړلو ما یو بل ډایمنشن ولګالو په دغه ډایمنشن کې به هم زه سایز ورکام په دا 3 ډایمنشنل ارے کې چې فرست ډایمنشن کې ویر نه کې نو تاسو سره به څه وي په دا باندې به ایرر نیر کوي دا به تاسو سره 3 ډایمنشنل د ډاینامیک سایز ولا ارے کریټ کیږي نو بهرحال دا یو تاسو له ممکن دی چې چیرته راشي په کوېسچن کې یا نه څوک پوښتنه وکړي چې بیا ورته کلیري نو دا اورال چې څه شی په
ارے کې او په 2 ډایمنشن ارے کې کېدای شول دا موږ په مختلف پروګرامینګ ایگزامپل باندې ډیفاین او ایکسپلین کړل. په نیکسټ کلاس کې به ان شاء الله موږ یوزر ډیفاین فنکشن سٹارټ کوو. کوشش وکړو چې په 2 ورځې کلاسونو کې یوزر ډیفاین فنکشن چې څومره پرې پوسیبل دي ځکه چې کم از کم چې صحیح طریقې سره په ملټیپل ایگزامپل باندې شي نو کم از کم 2 هفته ټیم غواړي او دمره ټیم نشته دی نو موږ به دمره وکړو چې کم از کم که ایگزام لیټس اول خو ممکن نه دی که ایگزام لیټس دغه نه بعد وم نو تاسو ته په فنکشن کې وسه مثلا وي فنکشن نه خامخو یو کوېسچن وي نو موږ به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې ارے کې چې څومره ویریشن یا څومره ایگزامپل پوسیبل په 1 ډایمنشن کې په 2 ډایمنشن کې په 2 ډایمنشن کې 3x3 مطلب m x n دا موږ وکتل نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې ګورو.